سافت ټکنالوژي سیریز کې هغه پروګرامونه او هغه سافټویرونه چې تر دې مهاله پورې ما جوړ کړی دي. په دې سافټویرونو کې په عام ډول چې په مارکیټینګ کې پکارېږي یا ورته اړتیا د ټولنې وي هماغه سافټویرونه هماغه کارونو ته ما سافټویرونه جوړ کړي دي. د هغوی جملې څخه لومړی ناز بزنس ډیټابیس دی. په دې کې ټول تجارتي کاروبارونه چې دي هغه ترسره کېدلی شي، ټول اجناس رانیول، پیرل، خرڅول، موجودی معلومات، د ورځني بیلونو جوړښت، ورځنی حساب، د ګراکانو رسیدونه، اکاونټ جوړول، هغوی ته ټوټل وارده او صادره معلومول، ټوټل سرمایه، ټوټل راپور او رسیدونه معلومول، او همدارنګه ټول هغه څه چې په یو شرکت کې خرڅولو او رانیولو ته اړتیا وي هغه په نظر کې نیول شوي دی. او دا ډیټابیس هماغه کار ته جوړ شوی دی. ورپسې بل ډیټابیس موږ سره د دوا او دوم د فروشۍ لپاره دی. پرچون درملتونونه هم کولی شي چې له دې ډیټابیس څخه استفاده وکړي. دا هم لکه تجارتي سافټویر غوندې د راکړې ورکړې ټول اړخونه په نظر کې پکې نیول شوي دي. ورپسې موږ سره د مکتب دپاره د نتایجو د جوړولو ډیټابیس دی. مالبان کولی شي چې د دې ډیټابیس په کارولو سره په ډېرې اسانۍ سره خپل نتایج بې له کومې غلطۍ څخه او په لږ وخت کې جوړ کړي. ورپسې بل موږ سره د انګلیسي سینټرونو لپاره ډیټابیس دی. په دې ډیټابیس کې انګلیسي سینټرونه کولی شي خپل شاګردان رجستر کړي، د هغوی معاش فیس وي، د استادانو معاش وي، حاضري وي، امتحان اخیستل وي، او داسې نور ټول اړوند کارونه په دې ډیټابیس کې ترسره کېدلی شي. ورپسې بل موږ سره د ګروپینګ ټیسټ ډیټابیس دی، چې په دې کې موږ کولی شو د دوو درو څلورو ګروپونو پورې ازموینه واخلو او دا سافټویر په اتومات ډول سره نتیجه اعلانوي. دا سافټویر په خپل ځای کې ډیر ښه خوندور جوړ شوی دی، ځکه شاید تشویقي برخه هم لري. ورپسې تر ټولو لوی ډیټابیس چې دی هغه د پوهنتونونو لپاره دی، چې دا لوکل سینټرلایز ډیټابیس دی، چې په پوهنتون کې ځای پرته شوی ټول ادارې کارمندان خپل ځان ته جلا جلا اکاونټ لري او کار ترې اخلي. تر دې مهاله چې کوم ډیټابیسونه جوړ شوي دي هغه هلته لیست شوي دي. تاسې کولی شئ د نورو ډیټابیسونو وړاندیز او غوښتنه هم وکړئ تر څو دا خدمات نور هم مخته ولاړ شي او خپلې تشې چې موږ د سافټویر په برخه کې لرو هغه بشپړې کړو. ستاسو د لا بریا په هیله، کامیاب اوسئ.